تاسې به خامخا ګورئ چې د شپې سپوږمۍ روښانه وي خو شاته اسمان تاریک وي. کائنات له ستورو ډک دی خو بیا هم ولې اسمان په شپه کې تور وي؟ یا ولې د نورو نږدې لمرونو رڼا موږ ته نه رارسیږي؟ کله چې تاسې پر مځکه یاست معمولا په یو صافه ورځ کې اسمان شین وي. شاید خامخا فکر کوئ چې د ورځې ځکه رڼا او د شپې تاریکه وي چې مځکه په خپل محور کې ګرځي. هو دا یوازې یو اړخ دی، مګر اصلا کیسه تر دې لا هم پیچلې ده. زموږ لمر پر سپوږمۍ هم رڼا اچوي، مګر د سپوږمۍ تر شا بیا اسمان هر وخت تور ښکاري. دا ټول زموږ د مځکې په بېساري اټموسفیر پورې اړه لري. اټموسفیر له غبار، دوړو، غازاتو او د اوبو له مالیکولونو برخمن دی، او دا ټول ذرات د کوچنیو هندارو په ډول کار کوي چې د لمر رڼا زموږ تر سترګو انعکاسوي. کله چې د لمر شعاوې د اټموسفیر پر دغو ذراتو ولګېږي ورسره سم تیتیږي او مختلف رنګونه جوړوي. ځکه خو موږ اسمان شین وینو او د لمر لوېدو په وخت کې سور. د کائنات په هره حصه کې هر څه متفاوت دي. که سپوږمۍ ته ولاړ سئ هلته به اسمان تور ووینئ، ځکه چې سپوږمۍ اټموسفیر نه لري چې د لمر شعاوې تیتې کړي. تاسې به ان وکولی سئ چې هلته په سپینه ورځ کې لا هم ځلېدونکي ستوري ووینئ. دا د فضا حقیقتونه دي. فضا ټوله له مختلفو غازاتو ډکه ده، مګر خپله د اټموسفیر مالیکولونه نه لري چې شعاوې انعکاس کړي، یا په بله معنا فضا خالي ده. په همدې خاطر ان د لمر په شتون کې لا هم پورته خلا توره وي. که چیرې یو ورځ د مځکې اټموسفیر له منځه ولاړ سي نو په سپینه ورځ به هم لوړ اسمان د شین پر ځای تور ښکاري. همدومره وضاحت به بس وي. مګر په کائنات کې د رڼا سرچینه یوازې زموږ لمر نه دی، نو بیا ولې د نورو ستورو سره سره په شپه کې اسمان تور وي؟ دا یوازې تاسې نه یاست چې په اړه یې حیران یاست. د توماس ډیکس په نوم یو کائنات پوه په 14مه پیړۍ کې د همدې پوښتنې د حل په مخه څېړنې وکړې. ډیکس په دې باور و چې کائنات هیڅ سر او پای نه لري او په کائنات کې پاشلي ستوري تر حساب وتلی دي. مګر بیا هم حیران دې ته و که کائنات له دومره ستورو ډک وي ولې لا بیا هم تاریک وي. خو هغه د خپلې پوښتنې په ځواب کې بریالی نه سو، ځکه چې هغه وخت د څېړلو اسباب نه و چې د پوښتنې ځواب ته ځان ورسوي. بیا په 19مه پیړۍ کې یو بل جرمني کائنات پوه ویلهلم اولبرز دې نتیجې ته ورسېدی چې په شپه کې د اسمان د تاریکۍ یوازینی دلیل دا دی چې کائناتي غبار موږ د ستورو له رڼا څخه پناه ساتلی یو. مګر وروسته دا نظریه هم غلطه ثابته سول. له دې وروسته بله نظریه دا وه چې ستوري یوازینۍ رڼا نه پاشي، ترڅنګ یې په زیاته کچه انرژي هم باسي، کوم چې د غبار ذرات ګرموي او هغه ذرات خپله ځلا کوي. نو که داسې وي په دې صورت کې به بیا هم د ځلېدونکي ذراتو له کبله اسمان روښانه وای، مګر اسمان له لمر لوېدو سره سم تاریکېږي. د همدې نظریې غلط ټکي څه دي؟ ډیکس، البرټس او نور کائنات پوهان په دې باور و چې کائنات لای تنهایي دی، مګر عصري کائنات پوهنه تر هغوی ټولو ښه پوهیږي. دا بې شمېره ستوري چې تاسې وینئ دا هیڅ دومره کفایت نه کوي چې دا لوی کائنات ټول وځلوي. پخواني ساینسپوهان په دې باور و چې کائنات هیڅ سرحد نه لري، مګر اصلا هغسې نه ده لکه هغوی چې فکر کاوه. رښتیا هم څه کم 14 میلیونه کاله موده انسانانو ته لږ نه ده، مګر ویلی سو چې لا هم دا کائنات تر اوسه ځوان دی. دومره نه ده شونې چې د لرې ستورو رڼاوې دې تر مځکې راورسېږي. له بلې خوا د قوي او عصري ټلسکوپونو په مټ دومره پوهېږو چې د لرې ستورو رڼا بیلیونونه کاله واټن وهي چې تر موږه راورسېږي. دا په دې معنا کله چې موږ د شپې په اسمان کې د ستورو ځلا ګورو دا د خورا پخواني زمان نښې دي. عصري ټلسکوپونه ان دغه رڼاګانو تفکیک لا هم کولی سي چې 10 بیلیونه نورې کاله مخکې راشروع سوي وي. شاید یو ورځ داسې هم راسي چې انسانان دې د دې ټلسکوپونو په مټ د ستورو هاخوا هم وویني، هغه هم یوازې د ستورو ترمنځ له تورو خالي ځایونو څخه. ستوري زموږ اسمان ټول نه روښانه کوي، ځکه چې هغه ډېر یو له بله لرې دي. مګر که رښتیا هم خبره داسې وي نو بیا ولې نږدې ستوري هم موږ د لمر غوندې روښانه نه وینو؟ د کائنات د څنډو په پرتله دلته موږ ته زرګونه ستوري نسبت نږدې دي. د بیلګې په توګه راسئ په فضا کې خپل نږدې ستوري پراکسیما سینتاري ته کتنه ولرو. دا ستوری یوازې 4 نوري کاله زموږ څخه لرې دی، مګر موږ نسو کولی چې دغه ستوری بې له ټلسکوپه ووینو. خبره دا ده چې دا تر لمر 2 واره کوچنی دی او رڼا یې تر موږ یوازې 1 رارسیږي. او زموږ یو بل څنګلوری لمر یا ستوری چې یوازې 4 نوري کاله لرې واټن کې قرار لري شاوخوا 25 تریلیونه مایله زموږ څخه لرې دی. که پرتله کړو لمر له مځکې 93 میلیونه مایله لرې دی. مطلب زموږ لمر یو خو د هغو په نسبت غټ او بل نږدې دی.
لوی کائنات له ستورو ډک دی، مګر هغه زشته زموږ څخه په لرې واټن کې قرار لري. آیا موږ کولی سو چې دغه ستورو د څه ناڅه رڼا څرک پیدا کړو؟ دلته غواړم یو بیلګه وړاندې کړم. دا به داسې وي لکه تاسې په کومه سیمه کې په لکونه کوچني ګروپان ولګوئ. هغه به خامخا رڼا ولري، خو دونه به روښان نه وي لکه یو نږدې ستر ګروپ. هو، د اسمان د ستورو څه ناڅه رڼا تر موږ رارسي، مګر خورا سخته وي چې څرک یې پیدا کړو. دا هم یاد ولرئ چې فضا ښایي د مځکې د اټموسفیر په پرتله خالي وي، مګر بیا هم لویه فضا له خورا پاشلو غازاتو څخه ډکه ده. دغه غازات د کائناتي وریځو په ډول په کائنات کې خپاره وي، کوم چې زموږ څخه د کهکشان د لرې رڼاګانو مخه نهاموي. ځکه خو آن موږ د کائنات څخه چې یوازې د خپل کهکشان ټول ستوري هم نسو کتلی. د همدې ستورو د لیدو لپاره ځانګړي تجهیزات ته اړتیا لرو. له دې دومره پوهېږ چې د کائنات پوه البرټس نظر تر یو حده صحیح و، مګر که یې د غبار پر ځای غازات ویلي وای. کله چې د بیګ بانګ یا لوی پیښې په اړه غږیږو، تیوري وایي چې کائنات 13.8 بیلیونه کاله مخکې په وجود راغلی دی. له هغه راهیسې کائنات وهرې خواته د پشل کېدو په حال کې دی. ټول څه پراخېدونکي دي او په کائنات کې هر څه د وخت په تېرېدو له یو بله لرې کېدونکي دي. نو په فضا کې د رڼا سرچینې هم یو له بله لرې پاشل کېږي. یعنې دا په دې معنا چې فضا تاریکه کېږي او په کائنات کې تاریک خالي ځایونه په ډېرېدو دي. کائنات پوهان په دې باور دي چې په کائنات کې ډېری داسې مادې شته چې نه لیدونکي دي او د انسان تر سترګو خالي ځای ښکاري. مګر دا په ټلسکوپ کې څه ډول معلومیږي؟ دغه ټول خالي ځایونه په ټلسکوپ کې په خورا رنګارنګ شکلونو کې د لیدو وړ وي. موږ یې ځکه نسو کتلی چې د سترګو لید و لیدونکي تویب ته محدود دی. مګر که تاسې د الکترومګناطیسي تویب په اړه په ښوونځي کې اورېدلي وي، خامخا به پوهېږئ چې لیدونکي رڼا د تویب د ټولو څپو د اوږدوالي او فریکونسي یوازې یوه ډېره لږکۍ برخه ده. راډیوي مایکروڅپې، انفراریډ، ماورا بنفشي، اکسرې او ګاما شعاوې دا ټول له لیدونکي تویب هاخواته دي، مګر په کائنات کې وجود لري چې د عصري ټلسکوپونو په مټ د کشف وړ دي. ځکه خو ټلسکوپونه دغه نه لیدونکي یا تورې کائناتي وریځې د غازاتو د ترکیب پر اساس په ډول ډول رنګونو کې راښکاره کوي.